बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तराजार ऑफिशियल پښتو شاعرۍ د چینل نه زه فضل سبحان ټولو ملګرو ته د امن، مینې او بختور نصیب دعا کوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ګرانو ملګرو، اورېدلې مې دي چې روانې اوبه د زړه غم کموي. ما په خپل ژوند کې د روانو اوبو د ټولو نه ښایسته تصویر د سوات د سیند په شکل کې لیدلی دی. دا سیند د خپل نوعیت ډیر منفرد شاهکار دی. د مهوډن نه تر اخره پورې څومره چې الول دی دومره الول رنګونه لري. د سوات د سیند ښکته چپې د بنده زړه د ځان سره لا په ښکته وړي او بره چپې زړه تر هغې بره بیایي تر څو چې روح د ژوند د کږلېچونو د قید نه وتی نه وي. په لنډه به دا وویم چې د سوات سیند د لیدو دی، د اورېدو دی او سم د قصو دی. ګرانو ملګرو، دا دومره اوږد تمهید مې د دې دپاره وتړو چې ما خو د سوات سیند لیدلی او د هغې ښایسته رنګونه زما په ذهن کې نقش دي، خو زما بچي او زما د قام بچي شاید چې د دې ښایست نه محرومه پاتې شي، ځکه چې د ښکلاګانو دا شهزاده د ډیرو بېنومو دشمنانو د بدذوقۍ ښکار دی. د ټول ښار ګند چې راټول شي نو د سوات د سیند په مخ وویشتی شي. د سیلانیانو د پکنیک ټول ګند د سوات سیند ته لړه کیږي. د ښار هلکان، دکانداران، هوټلونه، خواته کلي او د کمیټۍ زیړ ګاډي ټول ښه په 2 لاسې لګیا دي د سوات د سیند د حسن نه خپل انتقام اخلي، ښکلا وجني. ملګرو، د 20 کاله پس دا تخیل مې زړه نړی چې یو نیکه د خپل نوسي تصویر ګوري نو د سوات د سیند نه یو ګنده ډنډوکی جوړ شوی. نیکه وایي زمونږ ځواني دومره رنګینه نه وه، زمونږ ځواني دومره رنګینه نه وه، زمونږ تصویر د سوات په سیند ښایسته و او ستا د تصویر په شا منظر پمن دی، ستا د تصویر په شا منظر پمن دی. نه په خندا نه په جړا پوهیږو، نه په خندا نه په جړا پوهیږو، مونږ خو د زړونو په درزا پوهیږو. او لا به عذاب شي که نور هم پوه شو، لا به عذاب شي که نور هم پوه شو، وخته چې مونږ ستا په ادا پوهیږو. او دومره خو ټیټ شو لا به نور ټیټیږو، دومره خو ټیټ شو لا به نور ټیټیږو، وخته په راز چې د بقا پوهیږو. او څومره ارزان شو په بازار د زړګي، څومره ارزان شو په بازار د زړګي، لیونو مونږ څه په سودا پوهیږو. او نن تړ مو اوښکو اسویلو ته اوې، نن تړ مو اوښکو اسویلو ته اوې، فضله مونږ څه په وفا پوهیږو. او نه په خندا نه په جړا پوهیږو، مونږ خو د زړونو په درزا پوهیږو، مونږ خو د زړونو په درزا پوهیږو. د پښتو ادب او شعري ذوق د ځلا دپاره دا چینل سبسکرایب کړئ. بریالي اوسئ.